بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ او تاسې درس څه دی؟ دایود ده صحیح ده. دایود څه دی؟ ښه ګوره په عموم کې غیر له دغه نم موبایل نم چې مثال موبایل کې نه له نور بوردونو الکترونیکی بوردونو کې چې وي کنه دایود دی چې شی وظیفه څه دی؟ صحیح ده. دایود یا قطعه الکترونیکی نیمه هادی است. نیمه هادی څه ته وایي؟ هدایت کننده. مثال یو جای آدرس دی په کار ده کنه، زه تا ته آدرس در کوم، ته ځې هماغه ټکي ته، زه هادي شولم، تا ته مې هدایت درکړه. صحیح ده. هدایت ورکول نیمه هادي ده. یعنی نیمه هادي په معنا څه چې نیم هدایت کوي. مثال یو خانه هدایت کوي یو خانه نه کوي، اوس بل خانه چې نه کوي څه قسم نه کوي. که جریان برق را فقط در یک جهت عبور می دهد. دا د برق جریان نه ده، دا لیو خانه پرېږدي لبل خوایې نه پرېږدي، له بل خوا یې قطع کوي. فکر دی بګوره ښه. دایود نیمه هادي ده. څه دی؟ نیمه هادي، نیمه هدایت کوونکی. پوه شولې؟ له یو خوا برق پرېږدي او له بل خوا څه کوي؟ برق قطع کوي، نه پرېږدي. صحیح شو؟ دایود برق متناوب را به برق دیسی تبدیل میکند. گوره په عموم کې غیر له بورد موبایل نه دایود څه دی؟ دایود متناوب برق دیسی ته چی کې تبدیلوي. متناوب برق ما درته ویلو چې کوم دغه ایسی برق ده. ایسی برق ده کوم برق چې موږ په کورو کې استفاده کوو، په ښارونو کې استفاده کیږي، په دکانو کې استفاده کیږي، په کمپنیانو کې، په فابریکو کې استفاده کیږي. ته ایسی برق. دغه ایسی برق موږ ته ډیسی ته اړي، ډایرکټ کرنٹ ته اړي موږ ته، لکه د بیټرۍ برق ته اړي. موږ او تاسو په اصطلاح مړ برق ته اړي، ژوندۍ برق مړ برق ته اړي. موږ او تاسو په اصطلاح. صحیح شو؟ نو چې کله موږ غواړو ژوندۍ برق مړ ته تبدیل کو، حتما دایود به استفاده کوو پکې. دا دایود ایسی برق ډیسی ته کنورټ کوي. صحیح ده. دا پاور سپلای نه ده. دا پاور سپلای کې چې موږ کله دا برق کې ورکو ایسی برق ته، دی خو موږ ته د 0 نه تر 15 ولټه ډیسی برق راوباسي. الته دایودونه لګېدلې وي. چې لګېدلې وي الته دایودونه لګېدلې وي. دغه ده دا دایودونه ویني. دا یو دوه درې څلور دا دایودونه. دغه دایودونه ایسی برق دلته راځي دیزي کې. صحیح ده. دلته 40 ولټه ډیسی برق راځي، دلته دی خو موږ ته 40 ولټه ډیسی ایسی برق راځي، موږ ته دی خو ډیسی برق راکوي. دغه دایود ده. ګوره صحیح ده. دا دایود ده. دا څه کوي؟ ایسی برق موږ ته ډیسی برق ته اړوي. پوه شولې؟ دا ډیره غټه وظیفه هم دغه ده په بورډونو کې. ښه دایود برق متناوب را به برق دیسی تبدیل میکند. پوه شولې په دایود در بورد از مدارها حفاظت میکنه. مدار نه حفاظت کوي چې برق زیاد چی رو پریگیدی قطع کوي. دایود در بوردها جلوگیری از آسیب در برابر ولتیج معکوس به کار می رود. ولتیج معکوس به کار می. مثال څه قسم؟ مثال یو د موبایل چارجر ده، خو د بیټری کې چې بندوي د موبایل چارجر د موبایل پرې چارجوي. الته کې دایود لګېدلی که دغه د بیټرۍ لینونه د چارجر لینونه په بیټرۍ کې سرچپه مو وهې، چارجر دی نه سوځي. ولې؟ موږ وویل چې دا نیمه هادي ده. یو خانه برق ورکوي، یو خانه برق قطع. سرچپه چې معکوس یې ورکړي برق قطع کوي، بورډ ته نه راځي، بورډ زموږ نه سوځېږي. مخکې اول وختو کې چې مثال ما په یاد ده 15 کاله مخکې یا 12 کاله مخکې دغه د بیټرۍ چارجر د موټر چارجر دغه چې راوتلی و کنه، هغه وخت افغانستان کې د برقونه ډیر نه ول، نو بیټرۍ کې خلک چارجاو د بیټرۍ، هغه وخت د دایود لګېدلی نه و، په دې کې سرچپه ورکو چارجر سوځېده. اوس د کوم د بیټرۍ چارجرونه چې راوتلي سرچپه یې بند که، برق نه تیرې قطع کوي خو چارجر نه چالاندېږي. صحیح ده. برق قطع کوي، معکوس برق نه پرېږدي، سرچپه برق نه پرېږدي. صحیح شو؟ دایود نوایز را کاهش میده. نوایز پارازیت کموي. دایود بله وظیفه داده. نوایز او پارازیت څه کوي؟ کموي. دایود سیگنال را صاف میکند. سیگنال صافوي. که هغه ریډیو فریکونسی سیگنال ده، که هغه الکترونیک سیگنال ده، که هغه ساوند سیگنال ده. صحیح شو؟ دا څه کوي موږ ته؟ دا صافوي. دایود ولتیج را ثابت نگه میدارد. دایود ولتیج ثابت ساتي، نوسان نه پریږدي، ښکته پورته نه پریږدي چې ښکته پورته شي. صحیح ده. ثابت یې پرېږدي. ښه ذهن کې ونیسه. دایود اوس ګوره د موبایل په چارج سیکشن کې څه کوي؟ ولې لګېدلی؟ مثال
دایود در 4 سکشن جلوگیری از برگشت جریان از بطری به چارجر و محافظت از ایسی چارج سکی. ګوره چارجر دی په برق کې ورکه موبایل ته دی دغه موبایل چارجیږي کنه چې برق لاړ شي دا نه کیږي چې د موبایل نه بیرته برق چارجر ته لاړ شي نه قطع کوي نه پرېږدي. محافظت کې چې برگشت ونه کی برق بیرته تاو نشي برق اما یو خواته لاړ شي بیرته تاو نشي. صحیح ده. محافظت د برگشت نه کوي او بل د چارج ایسی نه محافظت کوي. چه شی نه؟ چارج ایسی نه محافظت. اگر دایود نباشد امکان خرابی بطری و ایسی چارج وجود می داشته باشد که دایود په چارج سکشن کې نیوی خرابی زیاد زر خرابیږي بشه پرسیږي ښه ځکه الته برق نوایز صاف نی الته برق سیګنال صاف نی الته برق نوسانات لري کته پورته کیږي الته برق ولټیج یو دم زیات و بیټری ولړ شي یا بیټری سلفي پوره شي او تا چارج کې پریخي چې دایود نی د بیټری ځان چکی پرسوي پوښولې او چارج ایسی هم خرابیږي. ها و فعالیت دیگرش این است که این دایود بطری را پر می نماید که دایود نی من بیټری چارج ناخلی. ګوره دغه موبایلو کې ډیرو موبایلو کې مثالیان څه کوي او د نوکیا موبایل دا دغه چې ذخیره وړي وای دا چارج نه ذخیره کوي کنه دا خدام خول دا چارج جک چارج خراب وو دا مبادل که شی ذخیره وک که بیا هم ذخیره کړی نه وای ایسی مسله وو خو بیا هم کیسی نه وای پیدا شوی نو ما د یو کار د تکو چې دایود مې د بیټری او د جک چارج نه تر بیټری کنیکټر پورې مې دایود جمپر کاو ورته الته بیا چارج چی کو ذخیره کو نو دایود یو وظیفه په چارج سکشن کې دا ده چې بیټری ډکوي. ګوره په چارج سکشن کې څو وظیفې لري برگشت د نپریګدي معکوس برق نپریګدي. صحیح ده. که دایود نی بیټری پړسیږي که دایود نی چارجر ایسی چارج خرابیږي. صحیح ده. و چې دایود نیوی بیټری ډکیږي نه حرکت به د چارج وی حرکت به وی خو ډکیږي نه. دا د دایود وظیفه په چارج سکشن کې. ښه اوس راغلو دایود په لایټ سکشن کې څه کوي. لایټ سکشن دا د صفحې روښنايي د لایټ وای کنه د په سکشن کې څه کوي دایود در لایت سکشن برای تولید نور در LED ها و دایود در کامپیوتر. ښه په لایټ سکشن کې د LED ګروپونو ته د سکرین ګروپونو ته څه کوي LED ګانو ته نور تولیدوي. چه کوي نور تولیدوي. در کامپیوتر سکشن محافظت از ایسی CPU در برابر نوسانات که چرته په کمپیوټر سکشن کې لګیدلې وي د دې لپاره چې د CPU د محافظت د لپاره کې د شي برق نوسانات ولري کته پورته شي هغه نه پریږدي ثابت CPU ته برق ورخوشي کوي هغه د چې ثابت CPU ته برق خوشی شي CPU نه خرابی که چرته نوسانات ولري بیا CPU خرابیږي. و همچنان دایود کمک میکند در پایداری سیگنال ها در نتورک سکشن پوښولې نتورک سکشن کې د سیگنال د پایدار یعنی ثابت سیگنال لپاره دا ډیر کمک کوي که دا نوی سیگنال هم نوسانات بیا لري پوښولې په دغه کې چه شي کې په نتورک سکشن کې ښه در موبایل ها معمولا از نوع خاص به نام دایود محافظ ESD مثل TVS دایود استفاده می شود. گزار از یک وظیفه آن این است که زمانی که ولتیج ناگهانی ساکن وارد مدار می شود این دایود خیلی سریع فعال می شود ولتیج اضافی یا ساکن ESD را به زمین گرند تخلیه می کند تا به آیسی ها و قطعات حساس آسیب نرسد. ګوره یو ثابت برق مونږ لرو چه شي ثابت برق لرو ښه یو ثابت ولټیج ده مثلا د یو شی دی یا ولټیج ده چې ځان ذخیره کوي په بورډ کې یو دم خوشی کیږي چې خوشی کیږي د بورډ په هر مدار کې چلاړ هغه مدار چی کی شارټوي لمنځه وړي. ځکه مثال دا ESD چارج چه ده ESD دا ساکن چارج ESD چارج ګوره دا کېدای شي 100 ولټوي 80 ولټوي 50 ولټوي 10 ولټوي ځان ذخیره کوي ولټیج جګیږي دا په ثانیه کې یو دفعه خالی کیږي یو دفعه چې خالی شي مدار ته چې 50 ولټه برق راشي مدار خرابوي. خو چې دغه ESD دغه دایود لګیدلې وي دغه ساکن برق را اخلي زر ګرانټ ته ورکوي چی کی ګرانټ ته ورکوي یعنی کنټرولر دی استاد. او ګوره زه یو بل مثال درکم ښه بل بلډینګونه نه دي چې څومره جګیږي د بلډینګو په سر یو انتن لګیدلی د انتن لاین آرت لاین ده ډایرکټ د ځمکې سره ارتباط لري ولې
که چیرته دغه انتن د بلډینګو په سر نه جګ جګ بلډینګو د اول ټاور وګوري په دوبۍ کې کنه مثال القوس دوبۍ کې اول ټاور دا سر کې انتن لري که دا نی دا برېښنا نه ده د رعد او برق چې دا یو برېښنا چې وهي دا د باران وخت کې کنه دا چې وهي دا ساکن برق ده صحیح ده دا ایز ډي برق ده د دې ولټیج په ثانیه کې په زرها ولټیج وي صحیح ده دا چې نی په دې بلډینګ ولګيږي دا بلډینګ دوه ځای کېږي که دا انتن نه وي نو دا انتن څه دی د کې دا انتن کې یو سیستم جوړ شوی چې دا ساکن برق دا رعد او برق چې په د لګيږي د ډایرکټ راخلي ګرانت ځمکې ته ورکی خطر نه باش ده دغه ایز ډي ډایوډ په تخ کې چې لګېدلی وي ساکن برقونه نه پرېږدي چې څه وکړي مدارو کې بورد کې خرابی راسي صحیح ده دغه ده و شناخت دایود این است شناخت دایود این است که دارای دو پاچه می باشه دو پایه لري صحیح ده که یک پاچهش منفی و دیگر پاچهش مثبت می باشد صحیح ده برنگ سیاه می باشد و شکل به این قسم ده شکل ده و آخر وګورئ پاسو ده ده شکل ده د بورډو شکل ده ګوره د شکل نه درته خیمه صحیح ده ګوره ها دا لایټ سیکشن کې ده مثال صحیح ده دا دایود ده صحیح شو دا ویني دا څه دی دا دایود ده دا په لایټ سیکشن کې چېږي ال ای ډي ګانو ته نور تولیدوي صحیح شو دا دایود ده او دغه وګوره دا چارج سیکشن کې ده دغه دایود ده صحیح ده دغه یو خط دی خو لري صحیح ده دا دایود ده او دغه هم دایود ده ګوره دغه دا ویني 3A لیکلی دغه هم دایود ده 3A یعنې 3 امپیره 3A 3 امپیره ده ښه دا هم دایود ده صحیح ده دا هم دایود ده صحیح ده ګوره او دا یو خوا مثبت وي یو خوا منفي ښه دغه مثبت چې ده کوم خواته چې دا لیکه لري کرښه لري دا یې منفي خوایي صحیح ده او کوم خواته چې لیکه نه لري هغه مثبت خوایي وي صحیح ده او چې منفي وي هغه خواته څه شی وایي لیکه لري هغه ته څه شی وایي کاتود وایي کاتود وایي یا انود وایي کاتود وایي مثبت خواته څه وایي انود وایي انود کاتود او صحیح ده چې کوم خوای منفي وي هغه ته کاتود وایي چې کوم خوای مثبت وي هغه ته څه وایي انود وایي صحیح شو دا شو دایود زموږ درس همدومره ساده مختصر تشریح کړه